بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود شریف وای. بسم الله. ګرانو قدرمنو مسلمانانو ورونو، سو جمعې مخکې درې اصول بیان شوي چې دغه وخت کې د امت لپاره په هغې باندې عمل کول انتهایی مفید دي. د فتنو نه بچ کېدو او د الله جل جلاله د مدد د رحمتونو برکتونو باندې سعادت من کېدو لپاره دغه اصول اختیارول دی وخت کې ډېر ضروری دي. په هغې کې یو پوره دین هغه دین باندې ځان پوهول او د هغې اعتقاد په زړه کې اچول، په هغې باندې عمل کول او بل ته ښودل، او هغه هم حقیقي دین نمایشي نه. او دویم د امت مسلمه په خپلو کې اتحاد او اتفاق اسې هم سخت ضرورت دی، په دغه وخت کې ډېر ضرورت دی. او دریم تزکیه، چې زړونو نه رذایل لرې شي، په زړونو کې ښې خوبۍ ښه صفات پیدا شي. او په حقیقت کې په دې مخکینو دوو خبرو باندې عمل هله کېږي چې د انسان زړه پاکیزه شي. اتحاد او اتفاق هم هله راتلی شي چې زړه پاکیزه شي. ګنې تاسو ته ما مثال وړاندې کړی و چې د دوو کسانو په منځ کې اتحاد نه راځي چې کله زړه پاک ني. پلار وایي چې په کور کې اختیار زما دی، او حقیقت هم داسې ده، الرجال قوامون علی النساء، لیکن ښځه وایي چې خبره به زما منلی کېږي، د هغې سړي ښځه. او زوی وایي چې نه، اختیارمند د کور دی. او پلار ته وایي چې تا دا فیصله کول، تا زما نه تپوس نه دی کړی، دا کور به وراني. په دې کې هیڅ کله اتحاد نشي راتلی. او د دې وجه دا ده چې زړونه مزکا نه دي. د یو په زړه کې هم انانیت دی، تکبر دی، او د بل هم. او په حقیقت کې سرپرستی مشري د کور دا د سړي حق دی چې هغه الله جل شانه ورکړي او د الله رسول ورکړي. نو دغسې پوره دین چې کله زړه مزکا ني، تزکیه ني شوي، د رذایلو نه پاک شوی ني، پوره دین باندې عمل نشي کېدی. کله پوهېدل هم ګران شي. یو خبره شوې وه، مختصر دا تفصیل غواړي ډېر. دویمه خبره چلېده اتحاد او اتفاق. اتحاد په امت مسلمه کې دا د مسلمانانو په خپله کې اتحاد پکار دی. د اغیارو سره اتحاد نه کېږي. د مسلمان اتحاد د کافر سره نه کېږي. او د بت پرست اتحاد د مسلمان مومن سره نه کېږي. د یو بېدینه اتحاد، د یهودي او پیرنګي اتحاد د مسلمان سره نه کېږي. د ملحد او زندیق اتحاد د مسلمان سره نه کېږي. ځکه چې اتحاد په دین باندې پکار دی. هغه دین ستا مني نه، د هغې هتک او توهین کوي. او چې کله سړی مسلمان شي، د هغه ښځې نه چې هغه کافر او مشرکه ده، د هغه پلار نه، د هغه مور نه، د هغه کورنۍ نه بیلیدل سخت ضروري دي. طفیل ابن عمر السدوسی رضی الله عنه چې کله ایمان راړو، او الدوسی، سدوسی نه الدوسی، چې کله ایمان راړو او خپل علاقې دوست ته لاړو، دا د مکې مکرمې نه په طرف د یمن وه. نو پلار یې مخې ته رالو، ځکه چې خانه کعبې ته راتلو کې وخت لګېدو.
بیا د هرکلي دپاره پلار مخې ته رالو. دا د خپلې قبیلې مشر دی طفیل ابن عمر. چې څنګه ورسره پلار ملاوېدو نو پلار ته وایي الیک عني الیک عني، مانه لرې شه مانه لرې شه. او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کارګزاري بیا وروستو بیانوي د الله رسول په دې خبره باندې منع نه ده کړې، نکیر یې پې نه دی کړی چې تا پلار ته داسې ولې وایي چې لرې شه. په عربی کې وایي الیک عني الیک عني، مجھ سے ہٹ جاؤ دور ہو جاؤ. پلار حیران شو، حیرانېدو په دې چې د دې نه مخکې دغه زوی د پلار ډېر فرمان بردار، پلار سره مینه وه، د پلار ده سره مینه وه. اوس چې کله پلار دا کیسه ولیده نو حیرانېدو خود بچیه وجه څه ده. ورته یې وویل چې ما د محمد صلی الله علیه وسلم دین اسلام قبول کړی دی او ته په کفر شرک باندې، اوس زما او ستا نه جوړېږي. ما صرف دغه ټکی عرض کول. بعضې خلکو ته چې ووایي نو دا پې باندې بد لګي چې کورنۍ به زه د رشوت او د سود دپاره څنګه پرېږدم، زما په کور کې بې حیایي ده، ګناه او معصیت دی، نه زه به کور څنګه پرېږدم. نو دی په هغه ګناه کې او ګناهګار معاشره کې د هغه ښځې سره د هغه اولاد سره چلیږي، نه د هغې نه به بیلیږي. ښځه ورته مخې ته راغله، هغې ته وایي چې الیک عني الیک عني لست منک ولست منی، تیرا مجھ سے کوئی تعلق نہیں اور میرا تجھ سے کوئی تعلق نہیں. هغه ورته وایي چې زما مور او پلار دې په تا قربان وي. ولې؟ او دا د حیرانتیا سره دا تپوس په دې بنیاد کولو چې ښځې سره ډېر د مینې وخت تېرېده. خو دغه وخت کې د دواړو په منځ کې فارق هغه دین اسلام شو. نو ښځې ورته ووایي چې چل څه دی؟ وایي زه ما دین نه وی قبول کړی دی، دین اسلام او دغه دین دی، او ته په کفر و شرک باندې. هغه ورته وایي چې کوم ستا دین دی هغه زما هم دی، پلار هم ورته دغسې وی، پلار یې مسلمان شو بیا ښځې دغسې وي. خو ښځې ورته وی چې خاوند دی یو خبره راته وکړم. وی څه؟ وی زمونږ بت چې دی د هغې معبود د جاهلیت په زمانه کې د کاڼي نه یې جوړ کړی او ذوالشرا د هغې نوم و، ذوالشرا د بتانو به نومونه. وی چې زه مسلمانه شم نو هسې زما بچو ته ذوالشرا څه ضرر ورنکړي. دغه د هغې عقیده وه. او چې دغه عقیده د مسلمان د الله نه علاوه د بل چا په حق کې شوه چې بذات خود مختار دی دغه کس زما په نفع او نقصان کې، دا ما ته ضرر هم راکوي نقصان هم راکوي، دغه عقیده د شرک. که هغه هر قسم مخلوق چې وي دی ورته وایي چې ذوالشرا دې هم تباه شي او ته هم تباه شي. ذوالشرا خو د کاڼي نه جوړ دی او زما نه وروسته جوړ شوی دی. خدای خو هغه چې د انسان د پیدایش نه مخکې د غاړو ابتدا نی. بهرحال عرض مې دا کولو چې اتحاد او اتفاق د اغیارو سره نه راځي. یهود غیر د مسلمانانو دي، نصارا غیر د مسلمانانو دي، او ملحدین او زنادقه غیر د مسلمانانو دي. چې کوم سړی هغه عقیده نه مني چې په هغې باندې امت متحد او متفق دی، د هغه سره ستا اتحاد هرګز نه کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د نبوت سلسله ختمه شوي د خاتم النبیین دی، او دا اعزاز الله جل شانه هغې ته ورکړی دی چې د انبیاو د سلسلې په آخر کې راغلی دی. یو سړی دا عقیده نه مني د هغه سره ستا اتحاد کله نه کېږي. نو عرض مې دا کولو چې اتحاد د امت انتهایی ضروری، دغه وخت کې سخت ضرورت دی، د ابتدا نه دی لیکن دی وخت کې سخت ضرورت. کله د مسلمانانو په خپله کې تفرق او انتشار راشي، لکه نن سبا داسې کې، او شیطان یو مسلمان د بل مسلمان نه، یو کور د بل کور نه، یو جماعت د بل جماعت نه، یو ډله د بل ډلې نه، د یو فریق قائد د بل قائد نه متنفر کی لري کی مسلمانانو په خپل کې تفرق راشي. د عوامو تفرق، انتشار، بلتون، جدائی، هغه خو په سود او زیان راځي. دا ځمکه زما ده نه دا زما ده، زما تا پورې پیسې دي نه ما پورې د پیسې نشته دی، ما درکړي دي. دا کور زما دی بل وایي دا زما دی، یو وایي دا پوله زما ده بل وایي دا زما ده. په دې څیزونو باندې اختلاف راشي.
او دا ختمول سخت ضروری دی. دی وخت د الله نه یره پکار ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله تاسو کې دوه کسان ما ته راشي او زه فیصله د هغه چا په حق کې وکم چې حق د بل وي د غنی، او دا فیصله رسول الله صلی الله علیه وسلم نسبت کوي، نو دینه معلومیږي چې کله قاضي او حاکم او عدالت شرعي عدالت داسې فیصله کولی شي چې حق د یو بل ته ورکي، وجه ظاهري دلایل د دې سړي په حق کې دي، او هغه پښتو کې متل وي شرع ظاهر ګوري، یعنی د اصول په مطابق به فیصله کیږي. یو داوګیر دی بل مدعا علیه دی، او مدعی د داوګیر سره ګواه نشته، ځمکه د ده ده، مال د ده دی، لیکن ګواه ورسره نشته، او د باندې ګواهان ضروری دي، او مدعا علیه د الله نه یریږي نه، په هغه قسم راځي، هغه قسم وخوړو، نو قاضي به فیصله د هغه په حق کې کوي. اوس دغه وخت کې چې کوم نه حق د یو دی او لاړو بل ته، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې ما ته به دوه کسان راشي، زه به د یو کس په حق کې فیصله وکم، خو حق به د بل شي، هغه د الله نه ویریږي، د هغه لویه ورځ نه د الله په مخ کې پیشي ده، او الله جل شانه په هر څه پوهې. اوس به فیصله هلته کې کېږي، اوس د دې سوچ وکړي، داسې نه وي چې پردی حق دته دنیا کې تللی دی د الله د یاره نه خپل حق واپس کړي. نو بعضې صحابه کرام هغه ساعت د هغې نه واپس شي، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې بعضې مسلمانان، او بعضې داسې وو چې د هغه به حق و هغه به ناغشت، یا رسول الله ما ورته پرېښې، د آخرت د حشر د حساب کتاب نه یریږم. عرض مې دا کولو چې زمونږ په شان د عوام ورونو په منځ کې اختلاف په دې څیزونو راتلی شي، په هغې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه او سنت او لار زده کول ضروري دی، او په هغې باندې تک پکار دی، او که دې دوو کسانو ته خپله نه معلوم چا نه دې تپوس کړي. دویم اختلاف په امت کې راتلی شي د جماعتونو د وجې نه. یو جماعت د هغې قائد یو سوی بل سوی، اهل علم دی. عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما فرمائی چې زما نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی په امت کې دو صنف دي چې دا ټیک شي نو امت به ټول ټیک وي، العلماء والامراء. یو امیر، حاکم، گورنر، نن سبا وزیر اعلی، وزیر اعظم، صدر، دا ټول امراء دي، د صوبې مشر، د ضلع مشر، اول علماء او علماء. ځکه چې دی امراء پسې د دوی زور دی، د امراء سره دوی پسې خلک روان دي د یاري نه، او علماء د هغوی سره د عوامو په زړه کې عقیدت دی، د عقیدت په بنیاد د هغوی خبره مني. چې کله دا خطا شل نو امت ټول خطا کیدی شي. نو ړومبی سیس په هغه سلسله کې د مذهب په مذهبي خبرو کې چې کوم اختلاف راځي هغه کله کله په دې بنیاد باندې راشي چې په جماعتونو کې غلو پیدا شي. غلو دې ته وایي زما عزتمندو چې حد اعتدال مونږ پرېږدو. غلو په یو څیز کې نه چلیږي، دکاندار او د ګاهک په منځ کې په سودا کې غلو نه چلیږي. که په تله کې شی تلي، یو چابړي کې کاڼی اچولی دی، په بل چابړي کې سودا اچولی ده، سبزي ده، ټیپر دی، بل یو شی دی، بل یو شی دی، او دی چې کوم دی نو دکاندار تلل کوي او هغه د سودا هغه تله په بره لاړه او کاڼی ښکته دی، نو ګاهک ورته وایي زه دا نه الم، ځکه چې په دې کې تفرید دی، ته ما ته نقصان راکوې، سودا پوره نه راکوې، دړی کاڼی دی اچولی خو چابړی په بره دی پکې واچو. او چې کله ګاهک اچوي دومره چې چابړی ځمکې ته لاړ شي، د کاڼي والا چابړی بالکل په بره لاړو، نو دکاندار په دې نه راځي. دې ته افراط او تفرید وایي. حد اعتدال باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا دومره فرمایلی دي چې زن ورجح، دکاندار ته وایي چې اوتلا ورجح، خو چابړی لغونې د ګاهک د سودا درون ساته، لغونې درون ساته، هغې باندې د هغه څه نه راځي. هغه یو شرشایي دی یا د شرشایي نیمه
تله چې کله برابر وي دوه چابړي چې معمولی وزن پکې واچي چټاکۍ نه د شیرشاهي نیمه پکې واچي نو هم چابړي درنیږي. نو ورجح مطلب دا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل طرف نه چې کوم سودا دکاندار ته ورکول نو هغه کسته وی وزان ته تلون کیتا چې او تله خدرانه او تله نظامه طرف نه دی کستا دا حق چې ما پوری کیږي دا سیوا ورک دا خسړی توپ دی دا اخلاق دي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم د تیر امتونو د یو کس حال بیانوي چې هغه مړ شو الله جل شانه مخه ته ودرولو او چې کله الله پاک داغه نه تاسو کو چې سدر وړي دی ورځې لپاره هغه وته وی چې یا الله اسرا سره نشته ګناګارو سینو کړي په دین کې خو یو خبره وا وی چې هغه مکول یا الله استغفر خدا هغه دا چې کله یو کسرالو پیسې به سره وي خو مهلت به غستو نو ما به مهلت ورکولو او چې یو کس برالو موثر به تنگ دست به لاس به تشو نو ما به خپل شاګردانو ته وی چې د سره تسامح کوي سترګې پټې کوي سودا ورکوي خیر فقیر سړی پیسې دې ماخلي باز دغه شی ورکو نو الله جل شانه او فرمایل فرښتو ته چې په دې کې دا شی دی چې د بل سره خکول نو زه د دې زیات حقدار یم چې د هغه معصیت او ګناه ټوله پټ کم او زه د سره اوس خو کم دغه په وس کې زی جنت ته وو. الله جل شانه دا عمل ډیر خوښ عرض مې دا کولو چې بے اتفاقی او اختلاف په مسلمانانو کې هغه د افراط او تفرید په بنیاد باندې راځي. حد اعتدال چپرې دی دا غین راځي پاغې کې یو ضابطه نن سبا دا چې اکثر بعضی خلک په یو عالم پسې شي بعضی په بل پسې شي بعضی په یو پیر پسې شي بعضی په بل پسې شي بیا دا غي په خپل کې راشي اختلاف. لومبه اصول لري چې د توحید بیان چې کې نو پاغې کې به چا تحقیر نه کی. کله کله مونږ داسې کوو چې یو خبره حق وي لیکن دا غي حق په پرده کې مونږ باطل اختیار کړی پویګو یا نه پویګو او الله جل شانه زمونږ نه د حق په بیانولو کې لیکلو کې ویلو کې عمل کولو کې خدای ناراضي ولی ځکه چې حد اعتدال مونږ پرې خې د توحید په پرده کې توحید بیانې توحید لیکي د فرض دی بغیر د الله جل شانه د وحدانیت د منلو نه سړی مسلمانېږي نه. د مکه مکرمه مشرکینو کې دغه شیو هغه خدای منلو لیکن توحید پکې نو یو خدای نه منلی دا بیل شی دی او یو وحدانیت د خدای نه من خدای منی لیکن یو نه منی دا لغت کې دواړه بیل دي لیکن په اعتبار د معال او د انجام سر دواړه یو دي دواړو ته کافر وي لیکن یو ته په حقیقت کې په اصطلاح کې مشرک وي بل ته کافر وي او د کافر اطلاق په دواړو باندې کوي دام کافر دی دام کافر دی. نو د مکه مکرمه رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې د جاهلیت په زمانه کې کوم خلک آلته پاتې کېدو هغه خدای منلو او دا به وی چې الله زمونږ معبود دی لوی او به بوتان هم سره منل او پوجا پاٹ به دا غي کولو به دا واړه خدایان دي او دا زمونږ سفارش کوي غلوی رب ته او بیا به عبادت د دې کولو و چې دای راضی کو نو دای به سفارش غلوی خدای ته یوسي د دین الله جل شانه ومن کلنا چې د الله سره نه لوی رب ستا او نه وړوږي رب شتا نه غټ معبود بل شتا او نه وړوږي شتا ډیر وړوږي خو چې دې رب اومنه دا شرک دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم جزیره العرب ته سرزمین عرب ته الله جل شانه په دې اندپار راستو چې د عقیده پاک د بوتان ختم کړي. ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم تعلیمات او ارشادات دې ټیم کې فرمایي دي چې د یو الله عبادت کوي د یو الله عبادت کوي یو الله مني. نو توحید بیانول خو فرض دي د مسلمانانو لپاره لیکن کله کله د سړی نه په تحریر او په بیان کې هتک او توهین شي. توحید بیانېږي د مسلمان توهین د ولی الله توهین سپکاوي د یو عالم توهین او هتک د مجتهد او امام توهین تر دې پورې چې دا سلسله زی
د انبیاء توهین ته لاړ شي. او د الله رسول فرمایي بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم او كما قال علیہ الصلاۃ والسلام. کسی آدمی کے شر کے لیے اتنی بات کافی ہے کہ وہ دوسرے مسلمان کی تحقیر کرتا ہے، اس کو چھوٹا سمجھتا ہے، اس کی حتک کرتا ہے. د یو مسلمان د یو کس د شر د پاره دغه عمر بس تا، یعنی دا سړی انتها درجه شری سړی دی، دا شری دی، دا په معاشره کې شر پیدا کوي. ان یحقر اخاه المسلم، چې د خپل مسلمان رور حتق او تحقیر کوي. دا مسلمان دی لیکن د مسلمان تحقیر او توهین کوي، دا غصب کاوی کوي. دا عام مسلمان. رسول الله صلی الله علیه وسلم خانه کعبه ته مخامخ ولاړ دی. صحابي روایت کوي او وی فرمایل چې اے کعبه ته په الله باندې ډېر ګرانې، داسې کور یې چې په الله باندې ډېر ګران، لیکن یو شی دی چې اغستان هم زیات په الله ګران دی. صحابي وایي چې ما زر وکې خو زه زیات متوجه شوم د مخکې په نسبت چې هغه کوم شی دی، ځکه چې خانه کعبه خو د الله داسې کور دی چې هر یو کس هلته لاړ شي نو هر یو سړی زور کوي چې زه کعبې ته نږدې شوی. عمرې ته یا حج ته سړی لاړ شي مسلمانانو ته وګوري په ځان نه پوهېږي. هغه ځای کې داسې شي لکه د سړي هوش او حواس چې کار نه کوي او د ځان نه نی خبر خانه کعبې ته زور کوي. حجر اسود مې ښکل کې ملتزم ته لاړې، د خانه کعبې دیوال ته نږدې شوې، په هغې مې لاس کېښی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خانه کعبې د دیوال هغه حصه چې کوم ملتزم ده هغې سره مبارک یو ځای شو، سینه او خېټه به یو ځای کا او کله به یو ننګې لګول او کله بل، او بیا به یې اوښکې تویولې. سره د دې هر څه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو بل شی هغه ستان هم په خدای باندې ډېر ګران دی. صحابي وایي ما غوږ کېښود چې عباسي ویې فرمایل چې هغه مؤمن دی. د مؤمن عزت هغه ستانه ډېر زیات ګران دی په الله جل شانه باندې. ځکه خو حدیث قدسی کې راځي من آذى لي وليا فقد آذنته بالحرب. او هر یو مؤمن چې مؤمن وي په خپل ډګر باندې دی ولاړ دی، خپل لارې پریښې نه ده، مؤمن صحیح معنو کې دی دا د الله ولی دی. او یو چې کوم یو مؤمن ته سړی اذیت رسوي نو دا الله جل شانه سره اعلان د جنگ کولی. حدیث قدسی مطابق من آذى لي وليا فقد آذنته بالحرب، جس نے میرے کسی دوست کو اذیت پہنچائی تو اس کے ساتھ میرا اعلان جنگ ہے. چې په ورځ د قیامت د الله جل شانه فرمایي چې ما سره وجنګېږه نو رب السماوات والارضین، د اسمانونو د ځمکو رب، د عرش او کرسی رب، د کائناتو رب، هغه سره څوک جنګېدی شي؟ دغه سړی دی دې ته غاړه کېږي. نو عرض مې دا کولو زما عزتمندو چې د توحید په پرده کې کله کله تحقیر کېږي. د عام مسلمان تحقیر نه، د اولیاءو تحقیر، د اولیاءو تحقیر او هتک کېږي. بعضې سړی به قبر ته لته ورکړي، قبر ته به لته ورکړي چې دی د زما څه وکړي. نو هلکه قبر ته لته ورکول دا کوم توحید دی؟ دا د توحید کومه حصه ده؟ بلکې دا خو معصیت ته ګناه ده. په ژوندون باندې د مؤمن تحقیر نه دی کول پکار، او په مړونې هم د هغه توهین او تحقیر نه دی کول پکار. گنبد خضرا د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر روضه اقدس باندې رستو جوړ شوی دی، د صحابو په زمانه کې نه دی جوړ شوی، نه د صدیق اکبر په خلافت کې، نه د عمر صاحب په خلافت کې، نه د عثمان بن عفان ذوالنورین په خلافت کې، نه د علی صاحب په خلافت کې، دا ډیر رستو جوړ شوی. او بیا د هغې نه رستو چې کوم دی نو که چېرې یو سړی د دې د غورځولو کوشش کوي چې دا خو یو سیوایي شی دی په دنیا کې، نو دغه وخت کې دا خبره علما وایي چې بالکل ټیک نه ده، ځکه چې د لیدونکو د کتونکو په زړه کې سپکاوی پیدا کیږي. هغه محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د هغې د ازالې سبب ګرځي، دا ځکه دې نه به ځان ساتي. نو عرض مې دا کول زما عزتمندو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام خو یو صحابي قبر ته ډډې والی و، بل صحابي پر راغله وته وی شي القبر القبر الاسد الاسد، قبر دی قبر دی، ځان ډډې ته. صحابه کرام په بل قبر باندې کېناستل نه،
ها د ماشومانو تذکره امام بخاری رحم الله په دې مسله کې کړی دی چې قبر نه وړي دی هغه چې کوم ذکر کړی دی نو ماشومان ذکر کړی دی، ماشوم خو غیر مکلف. بخاری کې روایت شته چې قبر نه ګام مړول شي. صحابي دی هغه وایي چې مونږ به د فلان کې د قبر نه د عثمان ابن مظعون د قبر نه ټوپونه ودلته نه برخلا شو. نو ماشوم خو ارزه کوي، ماشوم خو مکلف نه دی، پاغه باندې د خدای حق لانه دی راغلی، نه په مسکین نه په روژه کې نه په دین په نورو خبرو عمل کولو کې. هغه چې مکلف شي نو الله جل شانه د طرف نه مسئول دی، الله به دې تپوس کوي. بهر حال د قبر چې پاغه کې مسلمان پروت دی د هغې حتک بنه کوي. دغه وجه ده چې کافر مړ شي نو هغه به په یو داسې ځای کې وغورځي چې خلق د هغه د اذیت نه تنګ ني. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حیات مبارکه کې په جنگ بدر کې او یا کافران قتل شو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په هغه ځای کې کویو بندر شاړ او به پکې نه وي قلیب بدر استعمال کوی نو پاغه کې وغورځول لاندې باندې. ابو جهل پاغه کې وغورځول، بل پاغه کې وغورځول، بل پاغه کې وغورځول. امیہ ابن خلف د بدن نډیر غټو بدن پړسیدل او چراغ کلو نو کله به لاس بیل شل کله خپا نو قبر وطن نه کنست. دا ځکه چې کافر دی او مسلمان داغه په مړونی باندې عزت کوي، هغه به علم به، هغه ته به کفن ور بغاړه کوي، هغه به په کټ کې د جنازې واچي، هغه په احترام سره خلک وړي. حدیث مبارک کې راځي بلا خببن، جنازه به وړي تیزه به وړي خو بلا خببن، بغیر د ټوپونو ورکول نه چې اوچتیږي را خلاصیږي مړی په کټ کې درنجه کې وي، کله اوچت شي کله ښکته شي، دومره تیز نه، ځکه چې دا د احترام مسلم خلاف ده. دغه وخت کې هغه مړ دی، بیا د هغه دپاره قبر وکنستی شي. او بهترین قبر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه لحد دی چې هغه په اړخ کې وي. شق هم جایز دی لیکن بهترین هغه دی چې هغه د پورته د خاورې د هغه په سینه پرتی دي، نه بلکې هغه ډډې ته د خاورې په ډوره کې واچولی شي. د ټول احترام او عزت ځکه چې د مسلمان حتک او تحقیر په مړونیم نه دی جایز، په ژوندون باندې به څنګه. او نن سبا مونږ کله کله دغه کوو چې یو سړی دی د هغه سره په ناستې کې خیر ما ته حاصلیږي نو په ژوند ته فایده وانه اخلم، خو چې کله مړ شي نو بیا کله کله عقیدت کې دومره راشي چې جنډې په باندې ولګوي. نو عرض مې دا کولو زما عزتمندو چې تحقیر د یو مسلمان نه دی جایز، بیا د یو ولی الله تحقیر او توهین، د یو عالم حتک او سپکاوی، د امام مجتهد تحقیر او توهین. نن سبا بعض خلق امام ابو حنیفه رحمه الله بل امام پاغه پسې داسې خبرې کوي چې عام مسلمان پسې داسې نه کوي. حالانکه څلورو امامانو کې دا هغه امام دی چې په اکثر دنیا باندې د مذهب د نور په مقابله کې زیات دی او مذهب د ټولو اسلام دی، لیکن فروعاتو کې اختلاف شته او دا د صحابو په زمانه کې ثابت دی او مخکې بیان کې ذکر شي. او بعضی فروعات د صحابو په خپل کې اختلاف شته، د انبیو په خپل کې اختلاف راتلی شي. دو پیغمبران دی په یو وخت کې، داود علیه السلام، سلیمان علیه السلام. داود علیه السلام پلار دی، سلیمان علیه السلام زوی دی. اجتهادي مسائلو کې اختلاف راتلی شي. د دې امام په دې مسله کې یو مسلک دی، د بل مسلک. امام شافعی رحمه الله فرمایي ښځې ته چې د لاس یوړه او دستې ماتیږي. امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي ښځې ته چې لاس یوسي او دستې نه ماتیږي. که دا ښځه ستا خپله ښځه وي، که خور دی وي، که مور دی وي، امام شافعي صاحب وایي او دس ورسره ماتیږي چې لاس دې یوړ. امام صاحب وایي نه ماتي. دا اختلاف رحمت دی. دا اختلاف هغه نه دی چې کوم اختلاف د کافرو د مسلمانانو په شان. او همدغسې اختلاف حضرت داود علیه السلام پیغمبر دی، الله جل شانه پیغمبریم ورکړی وه، حکومت هم ورکړی و. دوه کسان رالل. یو کس وی بخاری شریف کې حدیث دی او دا حدیث په نورو کتابونو کې مشته. یو کس وی چې صاحب موږ یو مقدمه راوړي زموږ په منځ کې فیصله وکړه، ځکه چې سلیمان علیه السلام پیغمبر دی، حاکم وقت دی، بادشاہ دی، قاضي دی، الله جل شانه ډیر څه ورکړي. وته وی سب مقدمه ده، سب قضیه مده. دا یو کس ګډي وي، د بل کس فصل او دا ګډي د دې بل کس فصل ته وړي، دغه فصل وته ټول جوړ کو وی خور. وزرا غلم زما بس کی فصل را د ټول خلق خلاص کړي.
حضرت داود علیه السلام فیصله وکړه هغه ګډې فصل والا ته ورکړي چې دا ته بوزه ستا شوي. کتابونو تفاسیر او مفسرینو لیکلي دي چې د هغې ګډو قیمت او د فصل قیمت برابر و. د ګډو قیمت او د فصل قیمت دواړه برابر. ظاهره ده چې تاوان څومره شوی دی هغه عمره په بل راځي. چې کله بهر راوتل نو سلیمان علیه السلام بهر دا زوی دی د داود علیه السلام دا پیغمبر دی. سلیمان علیه السلام تپوس وکړو چې ستاسو په منځ کې څه فیصله وشوه؟ هغه یې ورته وویل چې دا فیصله وشوه. وی ښه که دا فیصله ما کولې نو ما به داسې نه کوله، ما به بل شان کړي وو. نو دې ټکي ته ګورئ. نو هغه یې ورته ویل چې څنګه ما دا بل شان به مې کړي وو. نو هغه یې لاړل داود علیه السلام ته او دا خبر داود علیه السلام ته لاړو چې سلیمان علیه السلام داسې وایي. سلیمان علیه السلام راوستو ورته وی چې تا به څنګه فیصله کوله؟ دی زوی دی. ورته ما به داسې کوله چې ما به د فصل والا ته دا ګډې ورکړې وي او ما به ده ته وی د ځمکې خاوند او د فصل خاوند ته چې ته د دې ګډو آمدن خوره، د دوی پیس کا، د دوی وړۍ هغه د دوی د شانه لرې کا، دا وړۍ خرڅه کا، دا پیس کا تر هغې پورې. او دا بل کس به څه کوي؟ دی به ستا د دې ځمکې خصمانه کوي چې دا فصل په دې کې لوی شي روټو کېږي او څومره چې د ګډو فصل اجاړ کړی و هغه ځای ته راورسي. تر هغې پورې ګډې ستا دي، ته ترې آمدن اخله او چې کله فصل خپل ځای ته رالو نو بیا به ته دا ګډې ده ته واپس کړې او فصل به ستا شي. دا فیصله د دواړو خوښه شوه ځکه چې دا د روغې صورت دی د اصلاح. داود علیه السلام چې کله دا واورېدل نو داود علیه السلام ورته وفرمایل چې دا فیصله ټیک ده. اوس دا اختلاف رایې ده، د ائمو په منځ کې نن سبا اختلاف دغه عمره دی او دې ائمو د خپل د یو بل انتهایی قدر کولو. امام شافعي رحمه الله د امام ابو حنیفه رحمه الله په زمانه کې نو. امام ابو حنیفه رحمه الله شاگردان د امام شافعي رحمه الله استادان دي. امام وکی ابن الجراح دا د امام ابو حنیفه رحمه الله شاگرد دی، دا د امام شافعي رحمه الله هغه استاد دی چې د ده په ډېرو نصیحتونو به امام شافعي رحمه الله عمل کولو. امام شافعي رحمه الله په خپلو اشعارو کې وایي شکوت الی وکیع سوء حفظي فاوصانی الی ترک المعاصی فان العلم نور من الهی ونور الله لا یعطى لعاصی. یو ځل ما خپل استاد وکیع ته دا شکایت یوړو چې صاحب حافظه مې ډېره کمزوري ده، حافظه مې کمزوري ده، کتاب ګورم سب ذهن کې مې سنخلی نه. شکوت الی وکیع سوء حفظي فاوصانی الی ترک المعاصی. ما ته وصیت وکړو چې ګناهونه پرېږده، د ګناه نه ځان ساته. مونږ ته چې کله څوک دا ووایي نو مونږ سوچ کې پرو دي چې یاره ما کې خو څه ګناه نشته، ما کې خو ګناه. چې ورته ووایي چې ګناه پرېږده دغه وخت کې به تا ته هغه کې ګناه ښکاري په مخامخ او دی به وایي چې ما کې خو څه ګناه نشته. ګیره خریل دا ګناه نه ده، د انګریزانو لباس چول دا ګناه نه ده، د فیرنګي او یهودي سره مشابهت کول دا ګناه نه ده، معاملات غلط کول دا ګناه ده. ته نه ښکاري ځکه چې ټوله معاشره په دې کې لګیا دی یا اکثر. نو دی وایي زه خو چې د ګناه کې نه یم لګ. امام شافعي رحمه الله طالب دی او د هغه تقوا، د هغه تورع، د هغه احتیاط په دین کې او د ګناهونو نه ځان ساتل مشهور دي. خو امام شافعي رحمه الله ته پته ده چې د سړي په ذهن کې خیال کې ګناه راشي نو دا خیالي ګناه ده. زمونږ د فتاوو کتابونو لیکلي دي که یو سړی اوبه څکي او د اوبو څکلو په وخت کې دا وایي چې دا زما لاس کې شراب دي، زه شراب څکم او د شرابو په خوند د اوبه څکي نو دی خیالي شارب خمر دی، په خیال کې دی د شراب څکون کې دی او دی ګناه کې مبتلا دی. د خپل منکوحي بیبي سره مضاجعت کوي او دی دا وایي چې دا فلانکی ښځه ده، دی په خیالي زنا کې مبتلا دی. سترګې غلط استعمال شوي، دی د سترګو په ګناه کې مبتلا دی. د په مجلس کې غیبت واورېده، چغلي واورېده او فحش خبرې واورېدې، دی د ګناه د غوږونو په ګناه کې مبتلا دی. د ده په زړه کې غلط ارادې راپورته شوې
د زړه په ګناه کې مبتلا دی مختلف قسم پناس تا گناہ بنا کے سوک بتا وینی نہ تو وہ بجماعت کے ناستے لیکن تب گناہ کے مبتلا ہے آغا حضرات پا دی بانے پویدل نو امات وسیعت کو چھے گناہ پریدل فَإِنَّ الْعِلْمَ نُورٌ مِّنْ إِلَهِ وَنُورُ اللَّهِ لَا يُطَالِ عَاسِ ذکر چھے علم دا اللہ دا طرف نے یو نور دے او اللہ جل شان نور آغا زڑتا نور کے چپاگے کی تیاری دا نور دا راتلو نمخ کی تیار اوزی علا رانا رازی نور سره چې کوم رڼا راځي نو دا غي نمخ کې تاسو وګورئ شپه ختم شي د شپې تیار لاړ شي نور لانی روت اله د نور رڼا راځي لاټین کوټې تر دن نه کې د لاټین دراتلو نمخ کې تیار لاړ شي رڼا نه نوځي او کچره تیارم بینو د لاټین رڼا تیار سره نشي وځي دا د الله جل شانه قدرت ته چې الله پاک داسي نو امام وکی دا د امام شافعی رحمه الله استاد او دا د امام ابو حنیفه رحمه الله شاگرد او سره د امام شافعی رحمه الله اقوال د امام ابو حنیفه رحمه الله په حق کې هغه اوسم په کتابونو کې موجود دي چې په خپل وخت کې د دغه نزیات غټ عالم بل څوک نو حالانکه مسلو کې وسره اختلاف دي عرض می دا کولو چې په دې بنیاد باندې د چاحت تحقیر او توهین کول او نن سبا دا کیږي دا کله هم د توحید سره او د دین سره نه یوځي کی دا د شیطان دوکه ده چې مونږ شیطان دوکه کوي او مونږ په خپل کې د یو بل نه بیلې وجودا کوي دا خود صحابه په زمانه کې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو انتهایی نږدې صحابونا حضرات و خلفاونا چې پس دا غي نه دا غي خلفا جوړ شوي دي افضل فی هذه الامه او ارحم الامه زیات رحیم و مهربان و افضل صدیق اکبر او عمر سے نغید واړو رایو کې اختلاف راځي مختلفو مسائلو کې حدیثو کې ذکر دي یو کې نه ډیرو کې یو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په بدر کې کوم کافر قیدیان شول اونې ویشل لاغي په بارک صحابو نه مشوره وکړه چې کوم معاملې کې بد الله وحی نو نازله شوی بیا بد الله رسول په مشوره عمل کو او دا هم د دین حصہ ده چې کله انتظامی امور کې استاسو په خپل کې اختلاف راشي نو مشر د ځان سره کشران کې نه مشوره دیو کی پاغه کې چې د مشر صدر مجلس پزړه کې الله جل شانو کوم خیر واچي پاغه دی فیصله وکي بیا د غنور خپکیږي نه د مشرع خپل اصول او آداب دي او حکم د مشورې الله پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم تکړه دی او قران کریم کې اوسم دغه آیت تلاوت کیږي وشاورهم فی الامر فاذا عزمت فتوکل علی الله ان سے معاملے میں مشورہ لیا کر اور جب تو پکا ارادہ کر لے تو اللہ پر توکل کر کے وہ کام کر دای سره مشوره کو او چې کله دی بیا په خیر اراده جوړ شي نو بیا هغه کوا د مشورې حکم الله جل شانو نو ابو بکر صدیق سے د قیدیان مبارک وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم پختنو کې جسو دا قیدیان کافر دی قتل کو او که دا قیدیان مونږ فدیت نه وصول کو پریدو او کدا قیدیان دغه سے په مفت کې پریدو صدیق اکبر رضی الله عنه فرمایل چې یا رسول الله فدیت واخلی پیسې ایواز او پریدي دا فدیه به د پیسې به زمون په کار راشي مو په جنگي اسلحه والو غشي لیندې نیزه برچه او دای بلار شي کې دی شي چې د دې په اولاد کې داسې خلک راشي چې هغه مسلمانانو یو دین ته دا غینه تقویت ورسي یا دا مسلمانان شو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه نه تاسو شو تاسو راځي دا چې یا رسول الله هر یو قیدی را والا او په دې مسلمانانو کې چې دا کوم عزیز او رشتہ دار دی خپل دی هغه ته تور ورکو سر دې بریګي دا عمر صاحب دار آیا قرآن کریم کې آیات په تفسیر کی رسول الله صلی الله علیه وسلم فیصله د ابوبکر صدیق صاحب چې کومرای و او د نورو غنو صحابه پاغه باندې وکړه پیغمبر علیه السلام خپل رایم دغه او عمر صاحب سره سکسانو لګ دا غیر خلاف پاغه باندې عمل نشو ځکه چې الله رسول فیضا اعظم تفتوکل علی الله فیصله کول الله جل شانه په دې خبره باندې اوننی ول لیکن الله جل شانه
آیات داغه نه پس نازل کل چې پاغه کې د دې خبره اظهار او چې د عمر رای د الله پاک خوخوا ما كان للنبي ان يكون له اسرى حتى يسخن في الارض. نبی کے شان کے مناسب نہیں ہے کہ وہ اپنے پاس قیدی رکھے، بلکہ اس کو چاہیے کہ وہ زمین میں ان لوگوں کا خون بہائے جنہوں نے اسلام کو، پیغمبر اسلام کو، مسلمانوں کو تکلیفیں پہنچائی موقع بموقع. څومره زیتونه وته رسولي دا ختمور غواړي چې نور کافر د دین عبرت والی. د يهودو سره دا معامله مکو، ټولې دنیا مسلمانان ټول یو طرف ته دي، لکه د ګربه مسکین په شان سر د خپل منځ کې خیر کش نه کوي، او هغه ظلم چې ټول مسلمانان ختم کړي. یو کس دا نه وایي چې دا زیاتې دی، دا ظلم، او دا غي يهودو سر پرې کی، هغه د امن خلاف ده، او دا امن دی چې مسلمان قتله. یو مسلمان قتلول هغه دا سړي لکه ټوله دنیا کې چې ټول خلق ختم کو. یو مسلمان د مر نه خلاصول دا سړي لکه چې ټوله دنیا دی ژوندۍ که د مر نه خلاص. د یو مسلمان په ظالمانه قتل باندې الله جل شانه ناراضه کیږي. نو عرض می دا کول زما عزتمندو چې دا اختلاف نه، دا رحمت ته. نو د توحید په پرده کې د توهین نه ځان ساتل پکار دي. توهین او تحقیر دا ښه شی نه دی. او د عقیدت او محبت په ضمن کې په پرده کې د شرک کیه افعال او اقوال نه ځان ساتل پکار دي. محبت د مسلمان سره، د استاد سره، د خپل شیخ سره، د اولیاء او محبت په جړه کې او عقیدت کاغه په قبرونو کې دي کاغه ژوند دي. بیا د ائمه مجتهدین سره محبت، اهل علم مفسرین او محدثین سره محبت، د ائمه اربعه سره محبت، او بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت دا د ایمان جز دی. هغه محبت خو چې چا کینی نو هغه مؤمن نه دی. حدیث مبارک دی لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین. او صرف محبت نه، هغه محبت چې غالب نی په نور محبتونو باندې، هغه په باندې بره پکار دی ور چې تر څو پورې دانی. نو د الله رسول فرمایي لا یؤمن احدکم. تاسو کې خطاب مسلمانانو ته، هغه سره مسلمان نه دی چې زما محبت زما سره محبت باغ غالب نی. محبت او عقیدت د انبیاء سره، د اولیاء سره، د اهل علم سره، د مجتهدین سره، مفسرین سره پکار دی. د یو عالم سره چې ته محبت کې، نو عالم خو ته دنیا نه درکړي بلکې هغه ته سم لار ښيي. د خپل شیخ سره چې محبت کې، نو هغه ته سم لار ښيي. نو دا هغه سره محبت پکار دی. لیکن دې محبت کې غلو نه ده پکار، او غلو دا چې د حد نه بیا پوری وځي. لکه یو سړی د خپل پیر سره محبت کوي، لیکن پیر د سر پزمکه ولګي سجده وته کوي، دا محبت د شرکی فعل دی. شرکیه افعال و نزان ساتل پکار. دا سه الفاظ داغه په حق استعمال کی چې هغه د الله جل جلاله د پاره استعمالیږي او خاص وی د الله د پاره. دا سه الفاظ استعمال کی. مثلا زوی اولاد د الله جل شانه ور کوي، او د چا ژوندۍ او د مړي په باره کې دا اعتقاد ساتي چې د زوی اولاد ورکول شي، د شرک. او د داسې افعال و نظام ساتل پکار چې هغه د الله جل شانه سره خاص دي. محبت خپل زید خپل درجه ده. سجده علما او مفسرین وای په تیر امتونو کې د احترام سجده جایز و، یعنی مباح و. یوسف علیہ السلام خوب لیدو، رأیت 11 کوكبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. زه په خوب کې وینم چې نور سپوږمۍ او یو لستوري ماته په سجده دي، او چې کله لو سورۃ یوسف ټول ختم کې په آخر کې بیا چې کله دغه مور او پلار رونه وسره یو ځای شوي دي په مصر کې، نو بیا ټول په سجده پریوتي. دا سجده د احترام و، دا په هغه امت کې جایز و. اوس دې امت کې سجده د احترام هم د تعظیم هم نه ده جایز، حرام ده، ممنوع ده. نو محبت او عقیدت پکار دی، لیکن پاغه کې د کفری او شرکی افعال نزان ساتل پکار دی. صاحب قبر سره محبت پکار دی، لیکن کفری او شرکی افعال نزان ساتل پکار دی.
چې دغه کس ما ته اولاد را کولی شي، دی ما د دې مشکل نه خلاصولی شي. نه، دا د الله جل جلاله صفات دي. زما عزتمند چې کله دا شی نی نو په عقیدت او محبت باندې د ټولې دنیا مسلمانان جمع کیږي، او چې څوک وایي چې دی سره محبت نه دی پکار، نو دی سړی دی په خپل ایمان ویری. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین او من آذى لی ولیا فقد آذنته بالحرب. رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث د قرآن کریم آیات نصوص په دې باندې دلالت کوي. د یو تقوادار سره چې محبت کیږي هغه د الله لپاره کیږي. حدیث مبارک کې راځي چې کله الله جل شانه د یو بنده سره محبت کوي نو جبرئیل ته وایي چې جبرئیل زما د فلان کی سره محبت ده، تم داغه سره محبت کو. جبرئیل د الله په حکم سره په اسمانونو کې اعلان وکړي، د اسمانونو فرښتې هم داغه مسلمان سره محبت کوي. او بیا فرښتې په ځمکه کې اعلان وکړي، نو هغه ځمکه کې هغه اعلان د خو خلکو د تقوادارو خلکو زړونو ته لاړ شي، په غوږونو نشي اورېدی. نو د هغوی هم د نورو مسلمانانو د هغه کس سره محبت پیدا شي. یاره دا سړی مې ډېر خوښ دی، د سره مې ډېره مینه ده، نه کور ورکړی، نه کاروبار ورکړی، نه پیسې ورکړي دي، نه بل یو شی ورکړی دی، خو محبت دی اوس. قرآن کریم کې الله جل شانہ فرمائی سیجعل لهم الرحمن ودا، قریب ہے کہ اللہ جل شانہ ان کے لیے لوگوں کے دلوں میں ود اور محبت پیدا کرے. اللہ جل شانہ بدا سے نیکان و خلقو د نور خلقو په زړونو کې محبت پیدا کی. نو محبت شتا، لیکن په محبت او عقیدت کې غلو نه د پکار، چې په هغې کې سړی غلو اختیار کې شرکیه افعال او اقوالو کې مبتلا شي، امت یوځای کیږي. دریم شی د دین مختلفې شعبې دي چې نن سبا د دین خورېږي په هغې کې. هسې خو ډېر کارونه دي غټ غټ، لیکن چې کوم باندې دین خورېږي، د دین د بارلار د دین د بارلار صفا کېږي، هغه مختلفې شعبې دي. یو درس و تدریس، تعلیم و تعلم چې نن سبا مدارس هغه کردار ادا کوي د درس و تدریس. او بل دعوت و تبلیغ، خلکو ته دعوت ورکول، چې تبلیغی جماعتونه او چې کله دانو دا غینه مخکې هم دغه کردار په منبر باندې مدا کیږي، په رسالو کې مدا کیږي، په کتابونو کې مدا کیږي. عوام الناس ته د دین خبري رسي اهل علم. دعوت او تبلیغ، تزکیه او تصوف، د زړونو مزکا کول. یو الله والا سره سړی کینی داغه په صحبت کې د زړونو غند وزي، سخواله لري شي، زنګ ته لري شي، خیره ته لري شي، او سخواله او زنګ او خیره په زړونو کې پیدا کیږي. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجاره او اشد قسوه. الله پاک د يهوديانو بارکه فرمایي چې بیا ستاسو زړونه داسې سخت شول چې د کاڼو په شان شول، یا د کاڼو نم زیات سخت شول. او زړه چې داسې سخت شي نو په کاڼي باندې که باران وریږي او که سیلۍ په باندې تیریږي او که ګلۍ په باندې وریږي او که اوبه په باندې اوړي، د کاڼي هېڅ پروا نه. دغسې چې کله زړه سخت شي، دغه کس ته قرآن وایا، حدیث وته وایا، امر بالمعروف وته کو، نهی عن المنکر کو، د واز و نصیحت خبرې کو، ښې خبرې وته وکړه، دی بالکل پروا نه. وی عالم جنبت نه می جنبت، گل محمد نه می جنبت. که خلق حرکت کوي کر نه کوي، گل محمد خو نه خوځي، زه ځای نه پرېږدم. بس قرآن اوري په هغې عمل نه کوي، حدیث اوري په هغې باندې عمل نه کوي. زړه چې سخت شي نو زړه نرمول پکار دي. اب تو اس دل کو تیرے قابل بنانا ہے مجھے. اوس خدا زړه زه جوړوم داسې، یا الله چې هغه ستا قابل جوړ شي، ستا محبت په هغې کې راشي. ته چې څنګه حکم کوې چې فوراً به زه عمل کوم، دا داسې نرم که دا خټه چې اوچه شي د هغې نه ګوګشتو او کنډول او ټټو د ماشومانو د لوبې یا کوزه نشي جوړولی. او چې کله دا لونده وه، نرمه وه، خوشته وه، پسته وه، وخت ډېر تېر کړی و، ښه اخلی شوي وه، اوس چې ته څه جوړي. او چې کله جوړ کې بیا وچ کا، بیا د کولال په پجه کې کېږي، پوخ شي، بیا هغه عمري استعمالوه، منګي کې خلک وباسي، بیا څه نه کېږي. نو چې نرم شي نو هله ته څه جوړېږي. زړه چې نرم شي هله. قرآن کریم کې الله پاک فرمایي کلا بل ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون.
ستاسو په زړونو کې زنګ دی، زنګ کلا بل ران علی قلوبهم، د دې په زړونو کې زنګ دی. او دا زنګ د څه د وجې دی؟ دا خدای پاک دوی سره زیاتې نه دی کړی، بلکې دوی چې کوم عمل کول کفریه شرکیه هغې سره په زړه کې زنګ راغلی دی، تیاره په زړه کې زنګ د معصیت سره راځي، ګناه سره. حدیث مبارک کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله یو سړی ګناه وکړي د ده په زړه باندې یو تور داغ ولګي د تیاره، دا زنګ دی. چې توبه وباسي نو هغه داغ لرې شي، صفا شي. او چې بیا ګناه وکړي نو بیا هغې داغ سره بل داغ ولګي، بیا درېیمه ګناه چې وکړي هغې سره بل داغ ولګي، تر دې چې دا داغونه او دا تیاره د هغه ټول زړه هغې احاطه وکړي، زړه ټول راګیر کړي. اوس چې زړه ټول تیاره شو نو قرآن کریم رڼا ده، علم رڼا ده، احادیث رڼا ده، امر بالمعروف رڼا ده، ښې خبرې رڼا ده، هغه دې تیاره ته نه کوزېږي تر څو چې دا لرې شوي ني، دا زنګ لرې شوی ني. نو عرض مې دا کولو زما عزتمندو چې دریم شی هغه تزکیه، چې کله تزکیه وي نو په دې ټولو خبرو باندې مخکینو باندې عمل کیدی شي آسان. او چې کله تزکیه ني، زړه مزکا ني، مصفا ني، نه اتحاد راتلی شي، نه پوره دین باندې سړی تلی شي. نو دا د دین چې څومره شعبې دي هغه خبره ما کوله چې تزکیه او تصوف یو شعبه ده، تعلیم و تعلم بله شعبه ده، دعوت و تبلیغ بله شعبه ده، جهاد د دې په منځ کې د صفا کولو لار ده. دا دین اللہ جل شانہ دنیا کے خوریدو د پار نازل کړي. اس دین کو اللہ پاک نے دنیا میں پھیلنے کے لیے نازل فرمایا ہے، یہ پھیل جائے. چې څنګه د آدم علیہ السلام اولاد خواره شوي، د دوو کسانو نه یو جوړې نه آدم او د هغه بیبي حوا، دغسې الله جل شانه دا دین په سید الرسل خاتم النبیین باندې نازل کړی دی. د دې ټوله دنیا کې خوري، دا دې دپاره راغلی. جهاد کې سوي، جهاد کې بعضې خلک لګیا شي هغه د دې دین خورېدو لار بند کړي، لکه لاره کې چې نن سبا کنټینري کېدي، سړک بند شو نو لار بند کړي، اوس په دې څوک نشي تللی. نو که چېرې چا دا زیاتې کړي، دا لاره یې بنده کړي، لاره کې خرنډان پراته دي، کاڼي پراته دي، د خلکو دپاره شارع پرانیستل پکار دي، نو هغه لرې شي. دا لرې کول دی د جهاد. که چېرې کافر مسلمانېږي نه، خو هغه وایي چې اسلام دې راځي، اسلام دې راځي، موږ اسلام ته مخه نه وو او موږ ته څه مه وایي، نو د الله رسول فرمایي چې ورته څه مه وایي. بس دا کافر ذمي دی، دی په خپل کفر باندې وي، ښه خبره نه ده، د دپاره نه ده ښه، ځکه چې اسلام نه فایده غشتل پکار دي، لیکن دی اسلام دپاره رکاوټ نه دی جوړ، نو د سره به نه جنګېږي. دی قبلی ده، زه جزیه ورکوم، ټیکس ورکوم، مانا اخلی، خو ما په خپل یهودیت پرېږدئ، په خپل نصرانیت مې پرېږدئ، په خپل کفر مې پرېږدئ، زه په امن سره وخت تېروم. د اسلام خلاف به تبلیغات په دې ملک کې نه کوم، اسلام ته به خرنډان په لاره کې، د اسلامي شاعرو د هغې ناقدري به نه کوم. دلته کې په کافر پاتې کېږي، خو دا هر څه کوي. یو ځل زه راتلم، په بس کې ناست وم مزده کې، چې کله د مزدو زمانه وه، مدرسې نه راتلم، کلي ته تلم، اډې ته تلم، نو د یو سکو د هغه د فروټو دکان، نو د وچې میوې په دکان کې هغه ولاړ دی، رمضان میاشت ته روژه، او وخت چې کوم دی نو داسې د ماسپښین وخت دی، او هغه چڼې دي که ممپلي دي هغه راخلي، او د هغې دکان په دروازه کې ولاړ دی، او سړک ته یې مخ کړی، داسې خوله کې شي. دا زما عزتمندو د دین د شاعرو هتک دی، توهین دی. کافر پاتې کېدی شي، لیکن کافر به د دین اسلام د شاعرو هتک او توهین نه کوي، سپکاوی به نه کوي. دا سپکاوی کوم مسلمان چې هغه روژه پټه ماته کي، روژه پټم ماته کي، لیکن د ورځې روژه ماته کا، د هغه په سزا کې 2 میاشتې مسلسل روژې دي. او چې کوم مسلمان د بیماری د وجې روژه ماته کا، هغه به یو روژه قضا راړي، ځکه چې دی بل ډېر سپکاوی. او کوم مسلمان چې هغه روژه ماتوي نو لیکن ښکاره په لاره کې ماتوي، د خلکو روژهدارو په مخ کې ماتوي، د تعزیر قابل دی. 2 میاشتې روژې به بیا نیسي، دته به حکومت سزا بیا ورکوي، د به ریمانډ اخلي. ولې؟ ځکه چې د شاعر الله هتک او توهین یې کړی. نو عرض مې دا کول زما عزتمندو چې دا ټولې شعبې دي د دین، دا
د دې مقابله کول نه دی پکار. مقابله دا ده چې دا پرېږده او دلته راځه او دا پرېږده او دلته راځه، نه، دا ټولې ضروري دي. تعلیم تربیت یعنی درس و تدریس په مدرسو کې دا ضروری دی. مدرسه کې مدرس او طالب د خپل ځای نه مخوځو چې هغه دین زده کړي او سبا دی په معاشره کې د نورو مسلمانانو راهنمایي کوي. دعوت او تبلیغ دا ضروری دی. داسې کسان دی پیدا شي چې هغه دعوت او تبلیغ کوي. یا مثلا دغه کس چې کله د مدرسې نه فاضل شو نو دی د رسالو په ذریعه جماعتي شکل کې جنن سبا کوم ترتیب دی په منبر باندې په محراب کې عوامو ته د دین خبرې بیانوي چې خلکو ته دین ورسي. لکه دلته کې چې سوالونو جوابونه بیانېږي دا د تبلیغ یو قسم دی او دا داسې آسان دی چې نن سبا خصوصا زمونږ د دې علاقې دا پښتانه په تپوس کولو کې شرمېږي. نو دی کې هغه شی نشته آسان صورت دی، خو الله جل شأنه دې جواب ورکوونکي ته صحیح جواب ورکولو توفیق ورکړي، ځکه چې دا ډېر مشکل کار دی. دا هم تبلیغ دی. دا منل ضروری دی چې ته ووایې چې مدرسه شته دی عوامو سره د دین خبرې نشته دی، دا نه، دعوت تبلیغ هم شته خو تعلیم و تعلم هم شته، دا دواړه هم شته خو تزکیه هم شته. داسې خانقاه داسې ځایونه چې په هغې کې د خلکو تزکیه کېږي، خلک یوځای شي په ښو ارادو باندې، او چې څومره ښې ارادې ډېرې وي دومره د الله جل شانه برکتونه ډېر متوجه کېږي. عوامو ته دروازه ټکول هغه هم شته، جماعت ته راشه په جماعت کې تعلیم کېږي. او دام شته دی چې دلته کې د خپل قلب د اصلاح دپاره، د نفس د اصلاح دپاره، د زړه زنګ لرې کولو دپاره، د زړه سختي ختمولو دپاره چې الله والا په صحبت کې کېنې چې زړه دې نرم شي. هلته خو چې بهر ګرځې او کله په یو څیز نظر پروزي که په بل څیز باندې زړه کې هغه تیاره نور هم ډېرېږي. او څلورم جهاد د الله په لاره کې دام شته. دی افغانستان کې زمونږ په ګاونډ کې د روس سره مسلمانان وجنګېدل، الحمدلله. روس ته یې داسې لته ورکړه چې خپل ځای ته ورسول، د خپل ځای نه بې ځایه کړو، ختم شو. بیا امریکا ورسره جنګېده، امریکې داسې ګزار وخوړو چې اوس په نور سور سور راځي او دلته څه نشي ویل، حالانکې د ټولې دنیا خلاف هغوی چلېږي، د دنیا د قوانینو خلاف. ځکه چې بیا هغه څپېړه چې کومه خوړلې ده هغه یاده ده، اوس خدای سره جنګېدل ګران دي. دا د هغې جهاد برکات دي. دا حقیقت هیرول نه دي پکار زما عزتمن. عرض مې دا کولو چې د مسلمانانو د ټولې دنیا په خپله کې اتحاد او اتفاق دا ضروري، او تزکیه او تصوف چې کوم دی نو دا ضروري، دغه وخت کې ضرورت دی، او پوره دین زده کول او په هغې باندې عمل کول دا ضروري. دا یاد ساتئ چې د الله جل جلاله برکتونه چې کوم مؤمن دپاره په دنیا کې دي هغه هله حاصلېږي چې سړی په پوره دین باندې روان، او نمایشي دین نه بلکې حقیقت دین باندې عمل کول. دا نمایشي دین دی چې د کلی خلک 15 دیګونه نشي خوړی او ته 15 شپاخه کې دې دپاره چې د زوی په ولیمه کې مې دومره درانه روټۍ کړي او په فلا ښار کې فلان کې حال شادي حال چې کوم دی نو هغه ډېر ګران دی د هغه ریټ، او بیا مې دومره کسان مدعو کړي او په دې کې ستا اراده او نیت دا خلک خوشحالول وي او فخر وي. دا نمایش دی. صدقه او خیرات په مسلمان باندې خوراک خورول، د ملمه اکرام، دا دین کې داخل سیزونه دي. لیکن جدا چې خلک زما تعریف وکړي دا نمایشي دین. یو کنډه زنانه حیادار او پردهداره هغه ته د کور نه راوباسه د 10,000 د 15,000 روپو دپاره د دې خیرې دپاره، او هغې مخ چا نه دی کتلی، او ته په بورخه کې د هغې مخ کاره کې او ته هغې ته دا ورکې او هغه ورته لاس کوي، او بیا کیمرمین ولاړ دی هغې تصویر وباسي ویډیو جوړوي. دا د دې کور سړی چې کوم دی نو هغه هم د اوس دی چې د دې مدد دپاره دا زنانه بهر پرېږدي. د دنیا محبت په موږ دومره غالب شوی دی، که د الله جل شانو په دین مغیرت وکړو الله پاک مو چاته نه پرېږدي. دې دپاره موږ داسې کوو، او دغه کس ورکوونکی چې کوم دی نو دی خپل تصویر وباسي او کله یې هغې څیز ته خیال نه کیمرې ته ګوري چې ګینې ما دا شی ورکړو دومره توره مې وکړه. دا نمایشي دین دی. د الله جل شانه مدد په دې څیزونو نه راځي. د الله مدد په هغه کار راځي چې کوم د الله دپاره شي. عرض مې دا کول زما عزتمندو چې د دې وخت د فتنو نه ځان ساتل پکار دي. فتنې را روانې دي، ګنې د دې فتنو دپاره تر نواله جوړېدل
یعنی تازه نوړی چې په اسانه باندې څنګه په شروع کې ښه خوشته شوي سړی په اسانه تېرولی شي، بوډی هم تېرولی شي، دغسې د فتنو ښکار کیدی شي. الله پاک دې مونږ د فتنو نه وساتي، موجوده فتنو نه هم د روانو نه هم. واخر دعوانا ان الحمد لله.